زمونږ په زړونو داسې خور دی چې توبه وباسه، ستا د ښایست خو دومره زور دی چې توبه وباسه. سواد ته به درشم خو غر ته درختلی نشم، ستاسو خو داسې ځای کې کور دی، توبه وباسه. ملګرو سلامونه، د ارمان کتاب را روان دی، نوی کتاب دی، زه د دې خاورې ګلاب یم. نورې خبرې خو مال نه راځي، بس ارمان به راته ووایي چې دا کله به چاپ کیږي. او بس کتاب را روان دی، په دې هفته کې به انشاءالله چاپ شي. بیا ملګري کولی شي چې د خپل نږدې چې کوم دوکانونه دي بک سیلران، هغو نه ترلاسه کولی شي. نو دغه خبره ده. نو او په دې کتاب کې بې وسه مینه نظم یا د ارمان په آواز تاسو کوم نظمونه دي؟ ټول نظمونه یا ټولې غزلې کوم چې ما ریکارډ کړې دي، او داغه شاعران ورسره نورې غزلې او نظمونه هم موجود دي. او په دې کې زما غزلې هم دي، نو لازم به دغه کتاب تاسو ترلاسه کړئ. اوس خو یې بیخي نه اخلي.